زیده مامجی سره تا خبرو کی که زه خبرو کم ادنانا زیده تا سنگو ویم تو وی کنه ولی خاص خبره ده تب چی با بلتای گردوی را گردوی مامجی خبر داده چی شازیر رو ڈاکٹر جلال کو بتا سو پیجنه کنه آو آو ولی نا دلتا رازی دلونا کو لیگ دی کنه مامجی زمان دا خواهش ده و شازیم دا ارمان ده چکه دا ڈاکٹر جلال و ڈاکٹر لبنا پا خبال مزک رشتوشین و دا زمان دا دوارو خاندانون دو پارا بطیر خوی انکل تا سو چپ ولی شوی انکار راتو نکی گوری نا انکار کنه کولیشم ادنان خوزا مادن نیاز بینی خورز ویده پماریر گرانده خوطاسو لگ لیت شوی دلوب نارشتای و سور ازی اولانده شیوی جان ادنانا ماما جی دچا سرا دباب خان زوی سالار سرا اوف دبا دابا سکیجی من خودر پو امید را غلیو داستاسو خپل کور دی بچه هر کلت لیرات لیشه خود لبنا پا آوالا نا زکا چو سغی رو دی شیوی دا شازی بستا خبر اپنی دا مشران وی چه دا فیصله برا پاسمانو کی گی سو چیوشو دا با خودی تا منصورا خدا ماما جی اس با منگ اجازت واقع نه نه کی نه که نه بغدا ده چای راڑی چای اوز کئی نو بیا لالسای نه ماما جی سا یو در اهم میٹنگ ده اگه تم زان رسوان بیا برا شو بخیر خوبره ادنانه ده لبنا مسئله زان تر یا نا مسئله جوڑه نکی داستا ده ماما کور ده نه نه خود ما گور استانا بغیر بل سوک نشتا ماما جی داستی چه اس را ترانا ولی بس جا پا رہی زا سلام علیکم شا جی لبنا وا دب تو گوری پخ پل لاس کی ہاں ولی نا گرمے گرمے پکوڑے یار خوزی دے دا خاندانو پا زلو نپوئی گی دا زلو نزلو تا لار بھی کنا لازم مجیبه بادشاہ ہے پا وڑا خبر خوشحالی گی او پا وڑا خبر خبا کی گی حسی ماوی چی وایا وایا سلی ری سمو زلو دیر ناکل آرہ دی پس پسی اولاد پسی پریدم مارے پا دو نخ ماحول گی پا دو نخ وقت دا سے بے خون نخبر دیو کا چی طول دخلوی خون میں خراب شو تا تسا پتا دی چی دی خبر دا لاسا سما طول جن بی مزا دے سما جولے تشا دے اسو تا تشا جولے نشا مکا دے نا او کم دا سوال در منزو کمنو بیا عجیبا اتفاق دے مون دوارا عجیبا سوالو نکو چی جوابم یو دے خوری تاسو دا سی خاموش ولی ناسی ای سخو بوئی ہے کنا زدی خبر قسمت تاریانیم چیزو مدو مدو ارمانو نمی نیم گوڑی پاتی شو شازی شازی تا تا یو غر بل غر ولی جنگی خو صفا خبرو تو کا کنا زور تا سنگ یو کم زما خرور دے کنا پلیز تاسو خورا تا ہوئی کنا سشی پا قسمت کی حقا انسان تا ملاوی گی تبا تبا دیر داو سلینا کار اخلی جلالا پلیز سخو ہوا ہے کنا خبر دادا چی تا لبنا رشتہ دا بابا خان زوی سالار سر شویدہ نا نا دنگا تاسی میری دی دا لبنا رشتہ خوری لبنا خوچا ریماتے داسی نیدی میری آشی آسا بچه تا خوله کمیل تن آشی چلانا
یوز بشوی چې دا رښتیا شوی ده کی دی چې لوبنا به دا مو کنه نه لوشي چې ته خبر کړې او بیا بابا خان سره ډېر خپې چنم هغه ډېر لاله شین سان دی هغه چې دا رښتیا کړی ده صرف ته دولت ته پاره کړی او چرته چې دولت وی بابا خان ته ځان خامہ خرسې زخر خوری جس تا تسلیم ہو شو ہم اللہ پر ظلم صبر کو تنا صبر دے چوا دوا کا پادا کا اس کو بدا سے نہ ہوئے کہ نا ملی پر دنیا کی آواز ہی لبنا رس زرگو رشتے بدل پیدا کم تو تماشا خو کہا نہ نہ خوری نہ بارم به اخته او کنم بچه تا خدا را فخت کنم نخوا پلس تو بچه تو بیا کمزوری شوی ولی نه بابا استا وهم ده نه بچه بابا نمیشه پتوله اچی ما تویلو کنم چه تا تکنه نه بابا استا وهم ده سر پتا شا بابا زدیکیم سارگرانه اونوی زکان بیره بابا بچه دیخوشه پٹکا کرنا دا خو کمی دی سریا پولیس چلو او تاسو پریګی سه بغي پریګی در ټول د کلی لیونی خلک دي سر دا لیونی دي تاسو کې ناراضي سه راځي کې تاسو سر زما صد نور سه اسد ته دلته څه کې کمپیوټر یې مسر کمپیوټر نه بیا مریضانو له ګوره دلته کې سو ډاکټر نو سر بس مال چې زبردار ډیوټي کوم سر دا زما خبره وره مریضان قتل د کمپیوټر کار نه ښه اور ڈاکٹر زر دل ترا اگلا ما سر ہندا بدا سے نہیں سر ڈاکٹر صاحب مڑا زکنا خبر تم پر گنا مڑا زہر تم زہر نو کیا لگتا ہے سنا لگتا ہے سنا مڑا ڈاکٹر صاحب اسی دماغ وتا خراب ہی پئی مان تو کو جا بغد نہ کے لگے چا دی رہا تیار ہے اچھا سر یار گاڑی اد گاڑی کا پر رکھن دا بوٹان میں کا بسی دا پلک صفا کو
زما خبر ور د بوتان د ګاډي د کپڑا نه صفای کیږي ورشه زما کمرې ته برش پر د سامان کې ګډان صفا کړو ها جی شکریہ ماده کوم چې تاسو ټول ترالې د کسنګ چې تاسو ته معلومه ده چې نن سبا د ماشومانو د ورکی دوه واره ته ټیټ شي او دا موږ د پاره پریشانی ده او هغه د پاره مې پریشانی ده موږ د ډیر څه کوشش نه پس او د یو ډیر لوی اپریشن نه پس الله تعالی په دې کې کامیاب کړو چې موږ دا ماشومان برامد کړل او اوس به ان شاء الله په دې په ذریعه باندې موږ اصلي مجرمانو ته رسو پخې دي دا ماشومان حاضر پیژنې چې دوی ساتلی شوي نه دې ماشومانو ته دا هغه ځای پاک له فلانس معلومات نشته دي البته که کسان د دې په وړاندې راشي نو دوی هغه پېژندلی شي د دې ماشومانو کورونو سره تاسو رابطې کړي په دې کې یو ماشوم دی موږ ته خپل کور پته ښودلی دی د هغې پلانه موږ غوښتي دي او د نورو په هکله باندې موږ کوشش کوو چې د هغې نه معلومات وکړو انشاءالله ډېر زر تر زره به دوی موږ خپل کورونو ته ورسوو چېرته داسې خو نه ده چې تاسو ته معلومه شوي وي او تاسو دا خبره راست کې ساتل غواړي بلکل ټیټ خبره ده چې بعضې داسې زموږ سفیر دي چې هغه قبل از وخت تاسو ته موږ نشو ویلی او چې کله موږ اصلي مجرمانو ته ورسېږو نو انشاءالله چې هر څه به ستاسو په وړاندې راشي تاسو دا چېرته څنګه ورسېدئ چاته چې دا ماشومانو لکه څنګه چې تاسو ته مخکې ویلي چې دې لپاره موږ ډېر زیات کوشش کړی دی خفیه طور دې لپاره موږ خاص خاص ټیمونه مقرر کړل او بیا د دې لپاره خاص نوري ما انسپکټر جمشید ته ولا کړه او نن الله تعالی موږ په دې کې کامیاب کړو او زه به دا ویم چې دا کامیابي زموږ لپاره نیمګړې کامیابي ده د نیمګړې کامیابۍ نه ستاسو مطلب الله تعالی خو فلحال موږ ته دا بری راکړه چې ماشومان مو برامد کړو خو مجرمان اصلي چې کوم هغه له موقعې نه وتي دي تاسو پورې چې موږ هغې نه یې ګرفتار کړي نو تر هغې پورې زه دې ته نیمګړې کامیابي ستاسو اوس نیکسټ مطلب طریقه کار سي په دې نه پس زموږ حکومت یمدي به دا وي چې څوکې دا ماشومان کسان پیژني نو موږ به بعضې چې کوم بدنام کسان دي یا چا باندې زموږ شک دی د هغې شناخت پرېکړه کړو او د بعضې کسانو فوټوان به دوی ته ښیي نو په دې چېرته یو کس نه وي ماشوم نه وي په کې څوک وپېژندل نو موږ ته به هغې ته رسۍ لږ اسانه شي تنک پېژندل شکر ستا په څه خبرې کې نیټه ورشم او لږ چې مې او لږ چې په تونو تونو مو سره وکړه اسی کله ولې کوم ورشه ورشه سالي وټی کنه کړی زه نن به غیاب دی کور به وي سبا به وي ډیوټي خو یې شته پکار دی چې راشي باقي د خپلې مرضۍ خاوند دی ډے ډیوټي ده او که نایټ د ورځې به موجود وي په کوم واټ کې ډے ډیوټي وي دا به د هغې نه په خپله پوښتنه وکړئ ما ته پته نه شته تاسو خو جوړ بد ومنئ نه جی تاسو مهرباني وکړئ ما دې خپل کار ته پرېږدئ کارونه چا پوره کړي سړیا اوبه شي پرېږده چې لږ ګپ ونه لري اے مسټر پلیز ما سره د پریکړو کوشش مکوه زه خو تا خپل دوست ګڼم یو ملاقات کې څوک دوستان نشه کېدی او ستا چې دا کومه رویه ده دا د دوستۍ نه البته د دښمنۍ دپاره ډېره مناسب ده د یو ډاکټر د خولې د دښمنۍ ټکې خوند نه کوي د دوستۍ ټکې ستا خوله کې خپله خپل مفهوم بدلوي زه پوه شوم د نن سبا ډاکتران بغیر د کیسه خبرې نه کوي هوښیاران وایي خزان نه تختې نومن دی وتختي زما این ایس سیم سره میټینګ دی تاسو د بل چا نه تپوس وکړئ ما ویچې نن ما تاسو لا ډېر مزیدار ترکاری پاک کړی دا تاسو مې روډه راوړې بس بس
تاسو روټي نه خورئ؟ نه زلمیه ته ویلي دي چې ورځ ته روټی نه کېږي مړ وړه. ها هېڅ خبره نه نن نه रोटियां वाले साहब लोभना बीबी रोटे ना खरे दरवेश थे दरवेशम साहब दोनों को नहीं समझा नहीं खोले दरवेशम दरवेश को नहीं नौकरी सब हम ठीक लोभना चाहते अपना कमरे के दस खैर खुदे जल्दी रोटाई नखरे कमरे न बार न रोजे ड्यूटाई ते नजरे ठेला फूल न टेम के और दरवेश ने फबा करे दे फबा स्तर सखरे दा बाबा खान में से खबर है तमारा समा दा बाबा चे दा बाबा खान में से तमा के देशी सतामा खुश था बाबा तीन न दुमरा घटा फैसला पता न लगेगा छिगी नदी बदासी भी बाबा आसमान फरक दे मलक तो पुख्तो दे बचे और दवा देना बस तजी नहीं खपला पाखा और खपले इख्तियार खपला नास्ता पास्ता खपला पाती निशी तखावन्ना पाखा दे गी खवाखा और दखावन नास्ता पास्ता ये नास्ता पास्ता शी हो गया हो गया जी जवान गाड़ी रवान भी अब खपा मजा तीरी की हो बाबा दास से जमाज दे न मनी सुबह टूल उम्र या दास से चढ़ी सरसंग तेरों सवत ऐसे रख पर जांच कारी बलाड़ से गड़ी ना पुएगम बची हर से पुएगम जमज पुरेम बची जमा नंग
ناموس او عزت ستا په لاس کې دی. اوس ته ما دغې شرمی او بېروزۍ دې ګڼ ګلونه راویستې شي. او که غواړې نو ما بې عزته کولی شي بچي. اوس دا هر څه ستا لاس کې دي، ستا لاس کې بچي. بابا سب پر ٹول اور مان نہ ستا سب ننگو ناموس پانی قربان کم اس پر قدم چاہتا ملامت اور چٹ سرگی نہ کم دوش بچے تا زماد سرنا سوئی پیتے کس کو دوش بچے بجی ماں تو اپنے دو کی کوری چیتا نوار خور دی نو پٹو کو باندے نپوئے گی تم پٹو کو نپوئے گا ماں ہوتا ہے اپنے دو کی کوری جو سارون نے تو نوار خور دی تو نوار خور دی تو نوار خور دی تو نوار خور دی بچے بچے کو ماں ہم تھا